ولكنك تجد انك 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 تجد
هوري دي دي تنقولي وبس لو كانت ارزاني انا استاب خبر زود البرورة سيدا لكن انت لسه دوكا سو تخو لغا سهولت ملوشو ولا كده شلو ديشو كاتان روزغار تبو بربا ختم شو جي مرا بس خاري نا فرسان دي كانه انت قوس كل ولا تو ني ما زال يان جي جي تقوس بكل كي دي بدي خبي لو تلا كبا ذا كار برو سبري دي خبي دي جي كافي نما طيو ني رزي خفت وين بو اوري اكو ما تخبره بس مو قدر تو يا نو اوس تدينا بس بكيس ني بس بقول لا ما عليك عليك لو كار صبر دي كفرا ولا ما لکه وجریه لپاره خدمت لپاره کنه زمام دا نه دی خو ته خاص کر مېلمه میرا چې هغه ته چیر وټه هغه کې خو دلی یا بازار ته نه کېږي کنه نو چې دا زوی رته ځان سره پروسګار کې په تنخا ته نو څنګه په خبره یی دی نه په چی خبره به نشته هدا څه کار دی بس 15000 روپیه تنخا شو انځه نه زه ها وو یی جی یو کار نه کوي هم وای لکه سره په دې شي تاسو نه کوي هم سینه یا شو بيږي کوي ها بس اشبار هذا رشوي لك جنور با سمعنا داسر اسمانك بدا كامي لگي خوش لك دا تسريد نزيشي نمو قد والا بس انك برغل لتي وركي داسر كار دول دا تنخاش واحنا نجيو خرافا اتلا زرا وجي وقوات وجي لك بردول باتي وزي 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 بس ولا شد بجي دا خدا سكارو با سبيزان سر راولا ها او لك تاكل مكتا خوري كانا چه ميخو بين ملودا كي خوديشي جي ما تاو بطوكي بكار توجي دون قابل لي ها كل مستعد خراب فدي وجه زمانه بيغه ما ها دي ما بقى فين كساته ما تفتا واو واو خبر مستعد ارسل ديك شو ان شاء الله هسه بيرا ولا فاهم ما غوري ها ابدا السلام عليكم ما خليك وين زي شكر دي اوي كان ويو دربند او يوصل او يو وتقولوا طب زين لا بقى رقمك دكان دي بكنيك نبيكو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله دمه هل تبنى كالتنى جولي صاحب الدمه أم خان برا الدمه ستالي يا سداجي ستالي يا سا أخي سري جامعي لا تواجولي ويدارة سرا خوان كي فبال ورزي بردوكي كما ها نعم بتاعي رتبوس كما تسي مالكم خاروان كي خبري ها چرته روان کړم بچی خپکی دم په ول زرو پمی بلکان کته یو خاص بلو کړی ته په ول زرو بیا هو کله پم دای زی دا یا چاتا ول زرو نه پیژن ما زبر له شل کوم ها زبر له شل کوم یا خپکی دم دا چې ما په دې ته شل کوم به نو لستا او نو لس پي پم شل کوم به او شل به هی ما په خلمو بچی از کار وکړه چې کورم د خیر خپل دی ټیک او سپور ما ساتلی ٹھیک شو چې کومه دا اول زرګې په دې کې 200 روپیا زما راکړه ټین شو او دا 500 روپیا خرچې شو ها یو ګوز به تا کارټن نه جوړې ها او زه به کارټما او ته به ساتي ها نه سر کوزیا ته ما دوه کنه دا اوس به چې ما ساتلی کنه ما خدا خبر نه کړی زه خو ساجی ما کنه دا ما خو به جریشتا ها تا به جریشتا ها نه سره چاږي ها زه ساجی ما چې زما زوی خو خبرم یو دا کنه تاسو به پلار غټي به زامن غټي ها دا کزه به غټه ما ته به خوري ها ها دا یم خو به پکی پاګه یو لري زما خو خانه ژوند ده تا خو ما ته اعلان نه باندې کته به بیا که شاند کار کړې تا به ما ما نه ځای یم ما جوړې او په خپل په کارټن کې ګرځې دا زما نه اجازه دا خانان دي اوس مثل کې جامې در کړې وي نو وی دی نه قبلې او بل خبره مې وره چې خان مو چې دا چندخه نه چندخه چې وی دا باز دی به باز دی چې وی دا ګیدر دی ګیدر دی لکه چې خو یې سوي نه خبره ما اې دنه بچی نه پدې سبا ستا کین ختیږي او پیسې به نه زیاتې ها کاغه دې ته یو کړی دې ته دا چې دا یا تا ته به شل کوما مې پې دې کوتا دا وای چې شل مې نه کړا کوزه به درا شل کو بیا کو دي شکر به شي کنه اوري نو بیا به منم څه فیلا دا به پازا شو د دل بری ايته خا ور دا بری چې ما پی هي کو ها تا به کېږه ما ورې فیزي لا په نه شو قدم باندې راځي نو ورې بدل یا به شي خبر کیګه مکه زما هو تک داسې ته غو سم نه کړم مکه شه مکه سم هذا سم زما هذا لا هذا را بسي يخ مراني المريني ليه
دا خونه دی مړه لکه سمخ وځوا خلک نه خوځي دادی اخو بابا ځکه خبرې کوي نه نه ودي ودي البري دي خلک ودي البر کاکا دي البر ماما دي البر خان وایا دوسه دي اوه دې داسې کار دی کنه دغه خو مې خیر پي خو پي نه هونو دا په نو انډې نه نه خري اولي ا انا نه هونه اومې سنو مال هغه شه خمره ما شرانو اے وي قرغه دې نه هارو نه او من داني او نرمي خبكي غمو باكستان کے سرکاری نوکری استنا ون نشتا ون دے کہے والے نشتا حساب کرتا پلیٹی کو بھائی ما خودی نہیں دل پلیٹی پہ کیسے غصب سے ور کڑی دی اوکے کنا کری میں جا جی پلان نے کس میں کبڑا کرتے ائی دن رب سری پلان نہیں ان ما نشتا نہ نہ نشتا بجے دا کیسے کار نشتا پلے پلے ما تا معلوم نہیں خلیش نرو تھمی ور چرگا انا انا كان اني ما يرسو بياني هيفي من دي شوني كم نسيتي تاتا ما اوكو وما احبها وي شاوي سوي ويخا بس خا لما ولا اغيب الخبر معي خبري ايضا نسيحة قاسرة فاني كده جي برزبي ايوالا السلام عليكم وعليكم السلام دلبر كيف حالك يا مريم السلام عليكم كيف حالك يا مريم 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 هل سمي كل دي ها ولا تميل كذا كي بچي خاص خاص او تيدي وقتي لو قالي كي سدي وي ما فيك دا فيك دا لا يدي ورا لا ما خان درد ما جوتي لا بازا هذا جي خيال تي كامي بيغما بيغما خوشاله وسي ما هي يومي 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 السلام عليكم او بدار درزم كان يا ایو مشر هغه وروسته رسل لیټ شو مړ یو په زلو خبره مکو کنه زتا دې دل کارنده ستو پکواس کی ټیک شو زتا ټیک شو یارا کو تو سماته دوه ساده ګله زتا دې دل خارم ما ته خدای دې وجه دوی سوې بس هغه وایي هغه وایي هاوی دې دې نه خو سر نه کوي نه يو خبره بقولو السلام عليكم اخي يا غوليا دلبركه قاسينجه وشكرا لك توغان خيرتي هناك ذو خد با استاذ تنور تدرل ما او تنور دي بندي ولا خير خديك انا يا رب بس تنور بريخي وليس بيماري ماريدا لا شكرا دي اسم نشتا ويو كارو حكومت نو سنا زاني سد اخبارك شي روتي زاني دلبركه كا خفكي غما دا حكومت خپل پاليسي دي تا ته پتلغي اسو حكومت غوري نار زاني هاو گيس نار زاني وچه چه نردانی خپکی گما زمیدارو سخ کلدار لغنم کرلی دی دو حکومت واسرا کم علو باوکلا کم علو باوکلا غنم او تا پدری زر روپی من کلا ایل دن نربشی ها دیکشوا دا غنمان با دی خلکو نراغون کی تو گور اولو با بیا پدری دری نم زر روپی ترولو بی او یرا پا ایمان چی دا کمال خبر دوکلا دا کمال حکم دی تپو سوک نشتا کنا تپو سوک نکی نو تپوس پی سوک سوکی دا غوی نو سوک تپوس کولی شی خو زمونگ عوام دی که اغا پختو و غیرت ختم شده دی چرا پا چو دا روڑون و دا بازارون بن گی او دا خپس زن تپوس سوکی زیاد خبا کی گمو زمان خبر و گولیا چو تپوس کی کنن دا اسپن پاتی نشی ولی دیسا بای تپوس که و دا خپل خلوم خلا دا امبالا دا روزگار دی بند میکو
بس کیږي با ګولی کاکا خپکیږه ما چې دا خپل خلو ام قلاده ام بلاده نو ته به د چا نه تپوس کې نشو پر افاز نشو الله پاک خدا خلک ټول ذلیل کړو خو څوک خپل ځان نه پوهیږي خدا راته وایي کنه هغه ځلی دې کړی ولې بیمار دی خپکیږه ګولی کاکا بیمار نه دی ها خوږه مې دلته وو خانجه لسه مې نه وکړ کو خو خو به داسې ښکلی هفته په هفته نوې کاټن اچو اوس د خانانو سره نوکر کو دا نوکر د چا سره کو مچیې بس هغه سلطان خان نه دی ها هغه سره مې په 1,000 روپۍ کو ما ویزا زما په دا کور چولده روان دی دلبر کاکا غم مه کوه سلطان زما د خپل تره زوی دی ها زه به وروسته ورشم پس تا رضوي به ورته ښه صفت کوم بچه خو دا ډېر نامور خلک دی د دوی خیال ساته بس الله دې خوشحاله کړ ګولیا خوشحاله اوسې آباد اوسې غم مه کوه ای دا لړله زور مه ورکوه زموږ غریبي نه ختمیږي او غریبي الله خوښه کړې ده کور به وسره زه خوشحاله اوسې زه راځه هلا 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 ما هلا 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 اتلس نولس لا خو نولس دي او ما عملها تغيري زي ايش الكومة ايه يوم زرمة باقي ده حواجم واس بولا شلشوي ايه اخزام خوان بوقي ودا بوس قدام اكم داكي خان لقاتا ولي كدا ايه بيسي ده بلي كلي لا خو بيت ليه ده بدنا ماي خبر ده ها باقي بابا علي وام پنځه پوتي او بلې وخت دی هر نوې پنځه ښکته کا هیڅ ولا پنځه پریوزي نه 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 اوبړا کې مې دما دا مکه دې کې دما دلته به کې نو به مې لاس ته سينورې په خانه د ویجلا ورشه مې مونږه چیرې ولا په بل لاس ته کومه به ورا پریوزي هلا رفاقي لو بس اقدم اخا لدينا بلا خسوس تشتا ام دلت اقدم اه وري اخا او برمي شوي و لوتيك بدا ويجي دا باكي اكولا وكا ومالا قلت بقين جي بيجي خرابة دا شو يو في رسل دا بيسي دي نظر روزي كا ما بدا جوتين اپس بي دا باكي بطن والي بيسي بطولي راندي بيسي بیبی بیبی سما و چه سر بیو بیرا در تیم تیر شی یا می با ما چیزی پیسی چسوی تا تے دما تا دو بوائی دسری پکر کمیل سکی دیتا ای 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 دیدار آخو دا ما سا پایی که اولو دا میل می برا وخی جو خدا شما دا انتا پا کل زیکی دا پوس گوشا باشه دیم زیدی دا کن باشه دیم زیدی دا کن دماغ بالکل خراب شي بدل دې کړه اره کوم چې درته بیر درځم درځم نو تا به مته دنیا را باندې کړو که شو نو نو شه یار کا دا په کیسه کې ګرمي موشوا اے جی تاس ما ور ګراس کړی خنه بیا ورشه ورشه شپ ورشه غا جنریټور لګه ورشه ا جنریټر کې مبلل خطر دی جی خراب دی تا خدای تا خدای زړی کوم ته ما سره تبا تبیل دا کارونو بری کلو کرا یہ رکھو
خير د ترش نه پخیر السلام علیکم وعلیکم سلام کینا پخیر جوړ کینا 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 څنګه یې څنګه پلا والے سیب دې څنګه لري نور خو دا ولی یارا دا پکیو لگا وې بجلی خراب را کړه دی وګه ټاسمن ما ډس کړی بیا ما تو شي جنریټر لگا کی جنریټر هم خراب دی مالا بټن یې پر بټل پر راکړه دا بټن یې خبرې کړه دا کو پکی چاوی دا پر وې دې کې کې شي دی به به بټن و ما نه ته نو کړې او پلاړې پرې دا مړنه کړ مې نه مړ شو ته ماته دم وای تا له خو ماته نه خو ول زرو پیغا نو دې غلا ته سزر وته ما خو غیر نه غړي دي نو چې تا بل نه راکړې نو ما خو بلار دې ما زره شل کوما سر